السلام علیکم محترم اولیدونکو مینه والو، زموږ چینل آرکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې مو دوهم منزل د لومړي منزل سره یو ځای کړ، او همدارنګه مو د پرنډې برخې لپاره پنایي یعنی کټاره جوړه کړله. اوس راځو په دغه لیکچر کې موږ د تعمیر لپاره پایې جوړوو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو را ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم، راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. اوس به د پایو جوړولو څخه مخکې لومړی به دغه دواړه منزلونه مو ته سر په سر کړي. په د منځ برخه کې د سلب خطونه پاتې دا به ترې لرې کړو. راځو د یونین په واسطه کولی شو چې دا لرې کړو. راځو ټولز باندې کلیک، د هغې نه وروسته راځو سالیډ ټولز، دا د یونین د جینه ورته هم کولی شو چې انتخاب کړو. او راځو دلته موږ هغه مینو هم کولی شو چې راوړو، دلته رایټ کلیک کوو. د هغې نه وروسته راځو سالیډ ټولز، دا د هغه مینو هم راغله، دلته رابه شو یونین باندې کلیک، دغه لومړی منزل ورته انتخابوو او دا د سلب سره یو ځای کوو. کله مو چې یو ځای کړو بیا به دا د بل منزل سره هم یو ځای کړو. پاتې شو ته پنډیشن به ورسره هم یو ځای کړم. دا ټول مو یونین کړ، یعنې یو واحد جسم مو دنه څخه جوړ کړ. اب شو دا بیرته قط کړو. اوس به راشو دته پایې جوړې کړو. دوه دانې پایې چې د پلاندې منزل کې دي او څلور دانې دا پورته دي. رابه شو لومړی به یو لاین واخلو، لاین اخلو، ارتفاع د تعمیر مو څومره وه؟ 250 مو ورکړې وه، 250 د تعمیر ارتفاع شو. هغې نه وروسته به راشو پایه باید هغه شوا د دغه دایروي ده، نو شوایه باید 15 سانتي وي. دا مخکې اندازه کړې 15 سانتي د شوا ده. او رابه شو دا به د دې سره په یو اندازه 250 دا هم بیا بیا سره وصل کو. داسې اوس یو ساده پایه شوه. راځو دلته پورته برخه کې ورته یو ګل هم ګلدان ورته هم جوړوو. داسې امتداد ورکوو 15 سانتي به دا هم د خوا ته وړو. بیا به راشو لاندې 40 سانتي به بس 40 سانتي هغه د ګلدان ارتفاع دا به سره وصل کو. رابه شو دلته به یو ډیزاین وو، کوم ډیزاین چې تاسو ګلدان غواړئ چې جوړه کړئ دلته به لومړی ډیزاین کې راځو. داسې پورته راځو د 1 سانتي په اندازه دخوا. بیا به راشو آرک د ماین برخې نه واخله، داسې یو آرک وهو. هغې نه وروسته راځم ایل د لاین لپاره د 5 سانتي په اندازه دخوا ته، او راځم 5 سانتي دغې خواته راځم. بیا هم 5 سانتي به پورته لاړ شم او دا به سره وصل کړم. بیا راځم داسې به څو لاړ شم، 8 سانتي به پورته لاړ شم. بیا به دا واخلم، نور به پاس نه ځو، دا به سره د کونج سره وصل کړم. داسې یو ساده غونده ډیزاین پکې جوړوو. رابه شو یو آرک به بل واخلو، دغه حصه کې به هم داسې یو آرک واخلو. دا به سره وصل کړو. د هغې نه وروسته راځو اوس اریس، دغه اضافه خطونه ترېنه پاکوو. دا هم پاکوو، دا هم ترې پاکوو، دا هم پاکوو، دغه هم پاکوو چې څو دلته یو ګلدان جوړ شي. اوس به راشو په لاندې برخه کې، دلته ورته یو دانه دایره هم رسموو ځکه دغه پایه چې دا زموږ دایروي ده. نو اوس راځو دنه به څنګه پایه جوړوو. دا خو همداسې یو دغه وکړه، شکل مو ورته جوړ کړ. راځو لومړی دغه سلیک کوو دغه دایره. کله مو چې دا سلیک کوو د هغې نه وروسته راځو ټولز، دلته فالومي په واسطه کولی شو چې د دې څخه پایه جوړه کړو. دا د فالومي، فالومي باندې کلیک، راځو دغه جسم ورته انتخابوو. نو دا د همغه دایرې په چار اطراف باندې وچرخوو. داسې یو پایه مو ترې جوړه کړله.
اوس برا شو دته دا به لومړی میک ګروپ کو د لاندې برخې چې خالي ده نو ورځو یو لاین اخلو د دې داسې یو قطر لومړی ورته رسموو بیا به دغه لاین ترې پاک کو اریس دا لاین ترې پاک کو هغه لاندې برخه چې کوم خالي وه هغه هم ډکه شوه. اوس به راشو دغه پایې لپاره به هم داسې مواد انتخاب کو دته دا به لومړی مې ګروپ کو. اوس به راشو د باندې ډبل کلیک راځو پن بکټ دلته ورته مواد انتخابوو ټایل ټایلس دغه پایې دغه برخه کې به ټایلس څخه استفاده وکړو. مختلف ټایلس دلته ما سره شته دي د باندې کلیک دا به ورته انتخاب کړو. راځو سکیل کوچنی ده ایډیټ تغییر پکې راوړو دا به ټول سلیک کړو سلیک کړو سل به صحیح وي زه صحیح ده سل. تاسو چې هر قسم مواد ورته انتخابوئ تاسو خپل په خوښه هم کولی شئ چې ورته تر ټولو هغه ښه مواد چې تاسو کولی شئ ورته انتخاب کړئ. را به شو دغه پورته برخه کې به هغه رنګونو څخه استفاده وکړو. راځم سلیک باندې کلیک سمپل پن دلته ما مخکې رنګونه استعمال کړي دي همدغه څخه به استفاده وکړو. راځو د دغه خوب اتاق رنګ ورته انتخابوم دا به دغه حصو ته ورکړم داسې او پاتې شو دغه بل طرف ته به هم ورته رنګ ورکړم. د باندې کلیک را به شم دغه مواد ورته انتخاب کړم انتخاب شو. لازم دلته هم همدغه مواد څخه استفاده کوم. تاسو کولی شئ مختلف رنګونه ورته ورکړئ مختلف مواد څخه استفاده وکړئ. بیا به راشو دا داسې یو فایه مو ډیزاین کړله د دې نه وروسته به اوس راشو دا ټول به سلیک کو او دا موف کوو اوربیت لاندې طرف ته راځو. موف سنتر پوینټ نیخي خیر را به شو سې یو لاین به داسې واخلو یو لاین ډرا کوو. اوس به دا سلیک کو هغې نه وروسته راځو موف د لاین هغه منځنۍ برخه د دې هغه سنټر شو چې کله نه خودو یو تخنیک به ورسره کوئ. بیا به راشو کنټرول به پریس کو په دغه حصه کې او دغه پایه ده موږ سره په پورته منزل کې د سره به وصل کو. بیا به راشو د ده څخه یو کاپي واخلو موف د څخه یو کاپي واخلم کنټرول پریس کوم او په دغه حصه کې نصبوم یو کاپي به د څخه واخلم کنټرول پریس کوم اور ویټ راځو دغه لاندې برخه کې وصلو. د دې کوم سنټر پوینټ هم ده. بیا به راشو د دې څخه به هم یو کاپي واخلو موف دته هم داسې حرکت ورکوو کنټرول پرېس کوو همدغه لاین په امتداد دلته به د سره وصل کوو. صحیح اوس به راشو دا دواړه به سلیک کو د همدغه په امتداد پورته هم پایري دا ورته هم سلیک کو. بیا به راشو موف داسې پورته به ورته حرکت ورکړو کنټرول پرېس کوو سو څخه کاپي واخلي دا به لږ موف لاندې برخې ته به یې راوړو لکه په هوا باندې. صحیح اوس به راشو دغه لاندې برخه کې دا پایې د هغه ځمکې برخه سره نه دي لګېدلې. راځو په د باندې ډبل کلیک کوو او دا لږ پوش پول کوو سو د ځمکې سره ولګېږي هغې نه وروسته پوش پول او داسې ښکته راوړو تر دغه حصې پورې. دا بله به هم ښکته راوړو سو د ځمکې سطحې سره ولګېږي
د باندې ډبل کلیک د دغه د پنډیشن هغه کوم ارتفاع چې ده هغه اضافه ده، نو د دې خاطره د دې پایې هغه کوم طول چې وه هغه ارتفاع چې وه کمه وه، راځو پوه شپون د لاندې برخه ورته داسې انتخابوو او د ده سره یې وصلوو. دې پایې مو منظم کولای شو چې دلته ځای په ځای کړو، د هغې نه وروسته به راشو دغلته به یو دروازه هم موږ نه پاتې ده، هغه به دلته کېنو. راځو اوس دلته کمپونېنټس مټیریلس به بند کړو. کمپونېنټس دلته به ورته ډور انتخاب کړو، ډورز دا دي دلته مختلف قسم، دغه دوه پلې دروازه به صحیح وي، دا ورته سلیکټ کوم او راوړم دلته نصبوم. دغه کونج سره د هغې نه وروسته کیو د روټیټ دپاره شارټ کټ ده او دوران ورته ورکوم. د څو درجو په اندازه د 90 درجو کله مو چې دوران ورکړو دغه دروازه چې ده سکل کې ورته تغییر راوړو اس د سکل دپاره، او داسې کوچنی کوو او پورته خانه ارتفاع ورته هم کموو تر دغه ځایه دی صحیح وي. دا دغه دروازه مو هم دلته جوړه کړه. نور بس شی پاتې وي؟ نور څه نه دي پاتې. د هغې نه وروسته به دلته پورته برخه ته به سلب جوړ کړو. دا او د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت. خدای پامان.